دمون زندانیان چې زندان موطن په حسکو غاړو راوتل طالب جانا دا د تا د جهاد برکت کني دوی په زندانو کې وراسته شي وو نن فرانسویانو یو سلاویا مړی د کوم مسلمان هیواد ورکړل یو سلاویا کال بعد د کوم هیواد الجزایر د کوم هیواد مړی یو سلاویا کال بعد فرانسویانو ورکړه مونږ ژوندي له زندانو نه فاتحین راووتل د مونږ غازیان دا چې د تا جهاد نه وای دا چې د تا وسله واله مبارزه نه وای دا چې د تا د وینو هر څاڅکي قدر او عزت مونږ کوو د تاسو زولنې مونږ نه هېروو د تاسو زندانونه نه هېروو بې فکره اوسېږئ دومره بې غیرته نه یو چې د تاسو له وینو سره به خیانت وکړو د تاسو له تکلیفونو له زندانونو سره به مشران خیانت وکړي بېخي مطمئنه اوسېږئ بېخي بې فکره اوسېږئ دا څنګه چې د فاتحانو په انداز کې تاسو راوځئ د مونږ شملې مو هسکې کړلې نړۍ ته مونږ نړۍ ته سرداران او امیران وښودلو مونږ نړۍ ته غازیان معرفي کړو په تاسو فخر کوئ د اسلامي امارت غازیانو اتلانو په کوم شکل د فاتحانو چې تاسو له زندان نه ووتلئ فاتح زندانیان هم باید راخوشي سي پاتې زندانیان هم هیڅ نوع د شګې پټمونه په مخ کې نه منو دوی حق د دې لري چې له زندان نه آزاد شي دا د دې خاورې اتلان دي دا د دې خاورې فاتحین دي دا د دې خاورې سرمایه ده دا زمري دي په زندان کې دوی ته په بده سترګه مه ګورئ دوی ته په خیرنو سترګو مه ګورئ هغه زندان کې د دوی ساتونکو ته وایم چې بچي به دی د دغه غازیانو ارمان دی وکړي د دوی سره ډېر خیال او ګزاره کوه خیر ده که تا نن د غلامۍ توپک په غاړه کې اچولی خو د زمریانو سره به ډېره ګزاره د دوی قدر او عزت به کوې دوی دې په کار راځي دوی به د تا له بچیو د تا له عزت او د تا له ناموس نه دفاع کوي نن که په زندان کې زولنې ورته پراته دي د اردو عسکره نن چې ته په خپل ورور باندې په دې جرم پیرهدارې چې له دې ملک نه دفاع کړې د امریکانو غاښونه یې مات کړي سبا د همدغه شملور او بریتور طالب په کار راځي نن چې مونږ داسې هسک هسک ګرځو شملې مو په سر راخورې کړي دي دا د طالب جان برکت ده کنې له یوې داسې وخت اوسې چا په بړستن کې مارک په امریکا غږ نه شو کولی نر او باتور هغه و چې له بړستنې نه به یې سر راوویسته یو وره به ویلې مارک په امریکا هغه هغه د هغه وخت اتل و هغه د هغه وخت غازي و دا ته وې چې نن د امریکا د نړۍ د خندا کړله اوس هم داسې خلک شته چې له ډاره مارک په امریکا له خپلې ښځې سره نه شي ویلی او ته روزانه امریکانو وژنې ورته خانم ته کوې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتو محترم قاری صاحب سعید خوستای لایف خونونې ته په خیر راغلې موضوع مو د بندیانو د نه خلاصون د سولې لپاره بهانې دي مهرباني وکړه قاری صاحب ښه یې جوړې وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ مبین صاحب تاسو ته ټولو لیدونکو اوریدونکو سلامونه احترامات الله موفق ولره موضوع خو ډېره جالبه موضوع ده او نن د بندیانو د نه خلاصون په پریکړه غږیږو نن رسنیو داسې راپورونه را واخیستل چې د سی آی مزدورانو بیا هم یوه نمایشي پریکړه کړې ده چې بندیان نه خلاصوي 1500 تر 1600 پورې کسان دوی نه خلاصوي په دې موضوع غږیږو دا د بندیانو د نه خلاصون موضوع او د سولې لپاره د سولې په وړاندې بهانې لټول د سولې په وړاندې خنډونه ایجادول دغه د موږ تاسې د بحث موضوع ده ملګرو نه مو غوښتنه ده چې لایک شیر کړئ ملګري را وغواړئ لایک ته تر څو کتونکي ډېر شي او هر چا ته د لایک ورسیږي مبین صاحب داسې دوه منټه صحیح شو ملګرو لایک خپرونه شیر کړئ سره سوله غواړو ته متفی په نوم مشال مشال رو مایک دی بند کا نو نن مو موضوع د بندیانو موضوع د بندیان چې دی د امارت اسلامي سری کرخې دی د بندیانو په مخ کې خندونه هیڅ کله دا د برداشت او د زغمل نه دی 15000 بندیان د خوشې کچ بین افغانی خبرې شروع شي چې معزله احسی امریکان له افغانستان نه وځي مونږ یو خپلوان او خپلواک او آزاد مل شو هم فکر
ملګرو الله مو عزت وکا کوشش وکي هله مو دا چې د لایف رستي برخه کې کرا شي وس کوشش دراتلو مکوي ان شاء الله بیا مر اخلو خامه خاص چې دوه لګه خالی شي دلته باز کسان دي چې هغه سره نن څه خبرې لرو او کوشش وکي چې کنزل مکوي کنزل له حال لار نه ده. سوله غواړو. سلام علیکم رور. متقی صاحب سلام علیکم. متقی صاحب د مونږ غاک درځي مشال رور. سلام علیکم مبین صاحب تا ته او قاری صاحب ته ګیډی ګیډی سلامونه. وعلیکم سلام. مهرباني وکړو سوال دی وکړه د بندیانو نه خلاصون د کابل مزدور ادارې او نمایشي پریکړه کړې چې ځینې بندیان دي هغه به نه خوشي کړو. مهرباني وکړو وروره په دغه موضوع باندې دا د مبین صاحب محترم زما غږ لرئ؟ بله هو غږ دې لرو قاري صاحب. مبین صاحب اول خو لومړی خبره د سیاسي مزدورانو ته خیاطانو ته د ارګ له لوري کرایه شو لیکوالانو ته هغه خلکو ته چې هغه دا 19 کاله مبارزه په جال کړی دا په دروغو یې کړی دا په فوټوشاپ یې کړی دا هغوی ته دا یو ساده پیغام ورکول غواړو چې د سیاسي مزدورانو د ډالرو بندگانو ستاسو او زموږ مبارزه فرق لري. ستاسو مبارزه د مادیاتو د پاره ده، ستاسو مبارزه د ډالرو د بندلونو د پاره ده، ستاسو مبارزه د همدې معاش د پاره ده. د موږ مبارزه د دې د پاره نه ده. نن ځینو د سیاسي ځینو مزدورانو او ګوډاګیانو سکرین شاټونه جوړ کړي دي په دروغ په جعلي ایډي او ستا په نوم سکرین شاټونه جوړ کړي دي، پروپاګن خپور کړي دي او ځینو بیا لیکلي دي چې موږ مبین صاحب مرور ده، موږ غیږه ورته خلاصه ده، موږ بخنه ورته کوو. د سیاسي مزدور د سیاسي جاسوس ته ماته شي بخنه کوي. د سیاسي مزدور زه چې تا ته بخنه وکم دا د ما احسان بوله. زه چې تا ته بخنه وکم زه تا معاف کوم دا به زما سره احسان وي. کنه ته د معافۍ وړ نه یې د سیاسي جاسوسه. د سیاسي جاسوسه ته سور انګریز د افغان په کور خېژوي. دا داسې جرم ده چې په هیڅ دین کې د بخنه بخل وړ نه ده. د اسرایلو په قانون کې هم ته د بخل وړ نه یې. د یهودو په دین کې ته د بخل وړ نه یې. د نصارو په دین کې ته د بخل وړ نه یې. په هیڅ ملت کې ته د بخنه وړ نه یې. ته داسې مجرم یې. ته سور انګریز د زرګونه کیلومتره نه مخ لری نه تر اوسه د دلته د افغان په کور خېژوي، د افغان کور ته وراړوي، د افغان کور ته نه نباسي. دا ستا جرم ده. دا داسې جرم ده چې دا د بخل وړ نه ده. دا ستا جرم یوازې ستا په وینه پاکېدای شي. ستا وینه چې توی شي ته هغه وخت کې ستا جرم پاکېدای شي. دې خلکو ته موږ دومره ویل غواړو چې موږ به هیڅکله هم سبحان الله دا خبره ماته په خوله نه راځي. د سیاسي مزدورانو تاسو به د موږ نه بخنه غواړئ. د سیاسي جاسوسانو تاسو به د موږ نه بخنه غواړئ. د سیاسي جاسوسانو داسې وخت به راځي چې زموږ په خپو کې به داسې پراته یې لکه د لیلین بچیان چې د موږ په خپو کې پراته وو ان شاء الله وهو العزیز. نن ځینو کسانو جالی او فوټوشاپ ستا په نوم مبین صاحب یو جالی فوټوشاپ پاڼه جوړه کړې ده، د هغې نه میسیجونه کړي دي. دا خلک دومره پوست دي، دومره ذلیله دي، دومره د اخلاقیاتو نه وتلي دي چې جال او فوټوشاپ او د سکرین هغې نه بیا سکرین شاټونه اخیستل او هغه په رسنیو کې نشرول. دا څومره لویدلی اخلاق دي، څومره لویدلی کلتور ده چې د سیاسي مزدورانو دا څه وخت خپل کړی ده. نه په جال صرفه کوي، نه په فوټوشاپ صرفه کوي، نه په دروغو صرفه کوي، په یوه شي صرفه نه کوي. بس د خپلو تبلیغاتو دپاره هر څه چې په خوله ورځي هغه وایي. دې د سیاسي مزدورانو ته موږ وایو چې اے د سیاسي مزدوره، اے غلامه، اے جاسوسه، د لیلین بچیان هم موږ خپو ته سملول. د لیلین بچیان هم موږ داسې ذلیل کړل چې د لیلین په بچیانو به ډلې ډلې مکتوبې وباسلې او د سره مو کلمې پې وویلې. داسې به په تاسې هم مکتوبې وباسو او د سره به په تاسې کلمې وایو ان شاء الله. خپلې موضوع ته راځو. د موږ د نن ورځې د لایف موضوع چې ده هغه د بندیانو نه خلاصون ده. بندیان دا د اسلامي امارت بندیانو نه خلاصون دا د اسلامي امارت د پاره سره کرخه ده. اسلامي امارت به هغه وخت بین الافغاني مذاکراتو ته داخليږي چې کله بندیان خوشي شي. تر څو چې بندیان خوشي شوي نه وي تر هغې بین الافغاني مذاکرات نه کیږي او بندیان به هم خوشي کی. دا یوه خبره تاسو واورئ.
د سیاي مزدوران به بنديان خوشي کې او پټيټو سترګو به خوشي کې ان شاء الله. خو دا خلق غواړي دغه د دغه يهودي غواړي چې دا 15 کال پوره کی، او په دې 15 کالو کې کومي پروژې کوم غوړ قرار ددونه چې دی هغه بشپړ کی، او لبنان ته پیسې ویسي، د لبنان بانکونه ډاخ کی. د دوی مقصد دا ده، هدف دا ده، نور دا دی دی امریکا ګډاګیان دي، دا دومره بندیان چې خوشی کړل دای دای دې څه دی وجه نه خوشی کړل، دای دې موږ سره احسان وکول او موږ سره نیکی وکول، او دوی استدلال څومره ضعیف ده، د دوی دلیل څومره ضعیف ده. دوی وایي چې 15 د شپږ سوه کسان موږ ځکه نه خوشی کوو چې دا په اخلاقي فساد ککړ دي. اول خو د اسلامي امارت په مجاهدونو د اخلاقي فساد تور لګول، دا د دوی په پوستوالي دلیل ده. اسلامی امارت مجاہدین یو پاک نفس او عالی اخلاق لري. صاحب دا اخلاقی فساد لکه سی دوی ته ډیر د سی جدي مساله د زکه خو دوستم آزاد ګرځي دی، هغه دا سور توای د فوټبال فدراسیون مشر آزاد ګرځي، دا اخلاقی فساد لکه سی دوی ته یو جرمي والا جواب فیصله کړی دا اخلاقی فساد جرم د خپل والیانو ته یوه یوه میرمن لیږلې. او قاری صاحب دلته دغه د والیانو موضوع د دلته که دوی سره دغه جنکۍ معاونانې کمې سي خر پوستم ده، ما په دې سکشانو یو غږ وکړم، الله ولېږئ زنانه هم راولېږئ، تیارې وظیفې دي، لومړی معاونیت ده، یو خو به مو دنده اخیستې وي ښه تنخواه، او بل به دیموکراسي پلی شي. مبین صاحب ګورئ، دغه نظام دغه اداره چې ده، دا د افغانستان په تاریخ کې تر ټولو پست او ذلیل اداره ده. موږ تاسو په پښتو کې بے ادبي معاف داسې خلکو ته مردګا ویل کېږي چې په ناموس کاروبار کوي، دا د سی آی ای مزدوران په ناموسونو کاروبار کوي. دوی هدف دا ده، دوی دغه دا د سی آی ای جاسوسان چې دي، دغه تامیان او فلبرایټان، دوی غواړي چې دا نړیواله ټولنه، د سیمې هیوادونه، اروپایان دا اوس خپل ملاتړ ته په ډېر آماد کې چې د هر ولایت لپاره معاونه والی ټاکلې ده، دا د افغانانو په ناموس مردګاوي کوي. بې ادبي ډېره معاف، دا د افغانانو په ناموس، د ناموس نه سیاسي استفاده کوي دا د سی آی جاسوسان. د هر ولایت د والی لپاره معاونه ټاکل، دې خلکو هدف دا ده چې دغه اروپایان، امریکایان، دا د نړۍ هیوادونه دا خپل ملاتړ ته په دې بانر آماد کې چې دلته مونږ ښځې والیانې ټاکلې دي، ښځو ته حقوق ورکړي دي، او ښځې دغه دي په لوړو لوړو پوستونو کار کوي. د دوی یوازینی هدف دا ده، کنی په دې خاوره کې د سړیو قحط نه ده، د رجالو قحط نه ده، بل دا هیواد په جنگي حالت کې ده، د جنگ حالت ده دلته. معاونان قاری صاحب عمرونه به هم له دیرشو کالو نه باره نه وي، نو ښه معاینات ده. دا شرط هم لګولی ده چې دیرشو کالو نه به عمر لوړ نه وي، دا ښه معاینات ده. او دا به هغه هم کېږي، دا څه ورته دی، دلته به مقابله د حسن هم کېږي بیا پاس له هغه. مبین صاحب، زه موږ د خوست ولایت دپاره مې یو راپور ولید، موږ د خوست ولایت دپاره دوی وه جنۍ ده، د نجیبه رحماني په نوم، زه یې پلار هم پېژنم، مور هم پېژنم، وروڼه خویندې هر څوک یې پېژنم. دا پخواني کمونستان دي. په دې افغانستان کې تاسو وګورئ، د هېڅ مسلمان مجاهد د دې ملت اصیل بچی لور او خور به تاسو ونه ګورئ. دا څومره چې دا عیاشۍ فحاشۍ کوي، دا د پخوانیو کمونستانو لوڼه او خویندې دي، دا د لینین د بچیانو اولادونه دي چې پخوا هم دوی په دې عیاشۍ او فحاشۍ ستر شوي وو، او اوس هم دغه عیاشۍ او فحاشۍ دوی کوي. د موږ د خوست ولایت دپاره چې کومې کسې نوم دوی اخیستی، د هغه نجیبه رحماني نومېږي، پلار یو لوی لوی خنځیر ده، پلار یو لوی د کمونست ده، مور دا ښځه چې مخکې کندیده شوې وه نجیبه رحماني نومېږي، ډېر خوستوال به زما دا خبرې اوري. دا دی چې کله کندیده شوې وه، مور یې دومره ژړلې وه چې نږدې وه چې د ژړا نه یې زړه وچوي. یوازې وروڼه یو پلار یې وو، هغوی خوښه وه، مور یې نه وه خوښه چې دی دې راووځي، داسې کار دی وکوي، ځکه وروڼه پلار یې کمونست ده، پخوانی کمونست، هغه په دغې تجارت کول غواړي، په همدې کاروبار کول غواړي چې په همدې ګټه ورته راځي. تاسو وګورئ، دا ښځې چې دوی راایستلي، دا د څه دپاره راایستلي دي؟ د خدای د رضا دپاره راایستلي دي، یا د خدمت غم ورسره ده، خو د ډالرو د معاش د کاروبار دپاره رابستلي دي. او تاسو په خپل افغانیت کې دا فکر وکوئ، دا ټول افغانان دي دا فکر وکوي، ستا خور باندې به ته تجارت وکوي، ستا په مور به ته تجارت وکوي. خو دغه کمونستان، دغه د سی آی ای مزدوران، دا په خپلو خویندو او میندو تجارت کوي، خپل خور او خپل مور او خپل لورې مخکې کړي وي دفتر کې داخله کې، د دې لپاره چې هغه دفتر نه دی معاش اخلي،
نور نه دی عزت نه دی ناموس دی وشي په قصه کې نه ده. په دفاع وزارت کې څه حال ده؟ دا د دفاع وزیر پسې د څه ګندګۍ راووتې؟ په ارګ کې د څه ګندګۍ؟ د فضلي او د نورو د تامیانو فلبرایټانو د ګندګۍ په نړیوالو رسنیو کې راغلې، نړیوالې رسنۍ پرې وغږېدې. هغه د فوټبال د فدراسیون رئیس دی، اوس هم سرې سترګې ګرځي. اچھا پس لسگونه جنیو جنسی تیرے کڑے دے تاس جنسی تیرے ورتا اچھا پخپل خو خی کڑی دے خو معلومات نشتا دوستم دے مارشال شو چ پس پنگیری سڑی جنسی تیرے کڑے دے پس پنگیری او یا کلن پنگیری اگہ دی پدی ہیوات کی مارشال دا زکہ دغه ادارہ چ دا تر اخری حد پوری پست ادارہ دا پدی ادارہ کی دللین بچیان دی سیائی مزدوران دی دا خلق نہ پخپل ناموس صرف کوي نه په خپل عزت صرف کوي نه په خپل خاوره صرف کوي دی وشي په قصه کې نه دی یوازې دی ډالرو دی پیسو په قصه کې دی ما ته په خپل سیمه کې زبل دی ما ته په خپل سیمه کې معلومه ده دی کمونستانو لوړه دین لیلین دی بچیانو لوړه اولادونه خزي چې دی اغه په دی عیاشه او فحاشه یو لګیا دی اغه بند دوی تجارت کوي اغه بند دوی کاروبار کوي دغه کمونستان دی چې د لیلین په وخت کې هم د کمونیزم په وخت کې هم دوی په خپلو ناموسونو تجارت کول اوس هم په خپلو ناموسونو تجارت کوي او په خپلو ناموسونو پیسې ګټي هیڅ اصیل افغان به دې ته تیار نشي چې د خپل خور او لور هغه د فوټبال ټیم ته ولیږي بل چاته پیغله لور په لاس ورکي هیڅ اصیل افغان به دې ته تیار نشي چې خپل خور لور اسدالله خالد ته ور ولیږي هیڅ اصیل افغان به دې ته تیار نشي چې فضل فضلي ته خپل لور او خور ور ولیږي دا دی کمونستان دی دا دی لیلین بچیان دی دوی نه غیرت پیژنی نه ناموس پیژنی دی دوی شعار دا و چې خزه هر څه شریک دی خزه او زمکه شریک دی دوی شعار دا و چې خزه او زمکه دا دوه داس شیان دی دا شریک دی دی کې شخصي ملکیت نشته او بل دغه د سیاسي مزدوران غواړي چې د افغانانو د کلتور څخه د افغانانو د من څخه د محرمیت کلتور هم د منځه لاړ شي اصلا دا خبره ختم شي نو دغه بانه کول چې دا مجاهدین چې دوی نخلاص وي دا په اخلاقی فساد کې کړی دي دا ډیره د شرم خبره ده دوی باید د سولې لپاره بهانه جوړی نه کی او په دې سر خلاص شي چې دا بندیان به تاسو خلاص کړي د موږ خواته متل دا وایي کونډې میړه به وکړي خو په ځان بنا وخت کې د سولې لپاره خنډونه ما جوړوي دا بندیان خلاص کړي تاسو لپاره ښه ده ګټه ده قربند به رامنځته شي بینالافغاني مذاکرات به وشي د افغانانو د وینو تویدو مخه به ونیول شي او د سی آی مزدورانو تاسو په خلاص غوږو واورئ تاسو په دې ملت واکمنی نشئ کولای تاسو نه مخکې د مسکو نه راغلي د لیلین بچیانو هم په دې ملت واکمنی ونه کړه انګریزانو ځان سره شاه شجاع راوستو یې هم په دې ملت واکمنی ونه کړه تاسو ټامیانو فلبرایټان په دې ملت واکمنی نشئ کولای ځکه تاسو په دې ملت کې ریښې نه لرئ تاسو د امریکایانو په دې توپ او ټانک په زور په دې ملت مسلط شوی کنن د امریکایي ټانګ امریکایي توپ امریکایي تیاره مل سره لری شو بیا تل دلته داسې ژوند نشي کولای نو خه خبره دا چې دا ملت پریګ دی خه خبره دا چې د افغانان پریګ دی په خپل منځ کې کوم لانجه او ستونزه دغه به حل کی تاسې د امریکایانو سره یو ځای د منځ ووځي د خاورې نه ووځي لاړ شي امریکا کې اولادونه مو ملته دي د وای سره به ژوند لري اولادونه مو دي کورنۍ مو ملته دي هغه ځای تابعیت لري الته به خار د عیش او عشرت ژوند کوي کچیر تم پیسو ته ډالر ته ضرورت وکړه کله به خیر د موږ لپاره خرچه در لېګو قاری صاحب دا پریکړه چې شوه دا سر په دغه واجب باندې امریکانو ته دوی سفیر ته ویلو دي نور امریکایي چارواکو ته چې موږ به هر والی ته یو یو خزه معینه وټاکو خو سر په اعلان کوي دا دغه مر بندیان نه خوسي کوي او دوه ورځې سموي نو هغه ورته ریسه ولاته ولسمه شرم خزه وټاکي دا بندیان خوسي کوي وس مو سره تړون کړه دا چې دا اردو ټوله زنانه او جنکۍ کوم بندیان خوسي کوي نو خو ټویټ به وکړي هسې به یو راپور خپور کوي دوه ورځې پاس به بیا بیرته ډیلیټ کوي هغه نه ښه ده چې وی نه کوي وایي ښه زه که کوي که نه کوي موږ به دا معاونان اعلان کړو نو دوی نه هغه امریکایان هم هوښیار دي هغوی هم په دې پوهېږي چې کار خو شوی دی نو اوس که امریکایان ووایي چې دا بندیان نه خوشې کوم لکه ټرمپ چې ټویټ کړی و بیا ویل زه خو پوه نه وم تشناب نه مې کړی چې ویل مذاکرات لغوه شو په ټونس با مې لغوه کړی و په موټر په ټیکټر با مې بیرته شروع کړه نو که چېرته بیا مجبوریت راغی قاري صاحب یو څو مضبوط ګزارونه چې وخوري زه وایمه بندیان به په خپله راخوشیم سي کېدای سي له دې لیست نه یو 15,000 پی دي پاسم کې خو دې ته د اسلامي امارت نظامي کمیسیون نه مجبوره کوي چې د بندیانو د خلاصون لپاره له زور او قوت نه کار واخلي
کچیر ته یو ورته دغه سرتیر فدان په باندې ورخوش سول او یو زل بیا د ارک په دیوالونو باندې واوختل اول ته بیا عدالت په دوی په لایکی ګال ته بیا د دوی لپاره بعد خبر وي نو د زور اپشن به بیا د طالبانو رسته اپشن وي که زور کارول شو بیا به د کابل اداره دغه په مقابل کې ان شاء الله ول عزیز تم پاتې نشي ځکه د مونږ سرتیرو د مونږ غازیانو د مونږ فدایانو هر وخت په دوی باندې د دوی په مرکزونو کې عدالت پلے کڑے د دوی په بیسونو کې د دوی په امدغه ارک کې د مونږ د غازیانو د حی علی الجهاد ناره ملکوتی غونه پورته سوی دي نو کچیر ته د کابل اداره په نرم نه پویږي او بیا دې ته طالبان مجبور شول چې د نظامی کمیسون فیصله وی او له زور نه کار واخیستل سي بیا د کابل اداره بیا به د پلار ته چیغې وهي چې وګوره طالبان اوربند د تړون خلاف کار کوي خو بهتره خبره دا ده چې دې ته مونږ مه مجبوره کوي اسلامي امارت دې ته حوصله نور د پای ټکی مګ دی چې بیا د تاسو په وینو باندې د تاسو په وینو په بهیدلو باندې بندیان راخوسي کیږي او د تاسو مړي پراته یو بندیان په سر باندې ورخیزي بهتره خبره دا ده چې د تړون مطابق باید بندیان راخوشي سي اخیرنۍ فیصله د امارت په دې کې تنازل نه کیږي تر دې مخکې وروسته نه کیږي 15,000 دي بیا یو پی د پاسه کوو هغه یو هم بیا در باندې خوسي کوو ان شاء الله ول عزیز د مونږ په خپل مبین صاحب امارت په مجاهدینو اعتماد او اطمینان د خلاصون دي پروسې په محل موږ هم دا ویل چې ملګرو ته هم دا ویل چې موږ دوی ته پیغور نه ورکوو تعنی نه ورکوو بندیان د خلاص کی چې دا ستونزه حل شي موږ دوی ته پیغور هم نه ورکوو تعنی هم نه ورکوو د بندیانو خلاصون د ستونزه حل د بین الافغاني مذاکرات به پیل شي بیا هم دوی ته وایو چې ګوره بندیان به خلاص کړي خو اسی په ځان بنا وخت کې دا د ملت بچیان مه وژنئ د بندیان خلاص کړي چې د سولې دپاره دروازه خلاص شي دا څومره کسان چې تا خلاص کړي دي دا د کوم تړون په اساس د خلاص کړي دي تا خو زه په رسمیت هم نه پیژنم تا خو زه په رسمیت نه پیژنم خو د هغه تړون په اساس د خلاص کړي دي چې ما د امریکایانو سره کړی ده نو د یو وارې چې تا د هغې تړون په اساس 4,500 کسان خلاصوي او بیا د شپږو کسانو د 600 کسانو دپاره بهانې جوړوي تا بهانې مه جوړوئ تا بندیان خوشی کوي چې د افغانانو د وینې د تویدلو مخه ونیول شي سوله راشي بین الافغاني مذاکرات پیل شي د بین الافغاني مذاکراتو په ترڅ کې اوربند رامنځته شي دایمي اوربند رامنځته شي د افغانستان د قضیې دایمي حل رامنځته شي په دې د افغانستان د قضیې په دایمي حل کې که ستاسې دا قدرت او چوکۍ له لاسه ووځي ودی وځي خو د افغان ملت د وینې تویدو مخه به ونیول شي تاسو ته بیا موږ ډاډ درکوو اطمینان درکوو چې تاسو به بیا هم په دې خاوره کې بیای د دې خاورې نه موږ نه شړو گزاره در سره کوو خیر ده خو په دې ملت نور رحم وکوي په دې ملت زړه وسوځوي او دا بندیان خوشی کوي محترم کدی تا اجازه وی ملګرو نه بلګ لګ سوالونه واخلو مشال اورور سلام علیکم رحمت الله برکاتو دوه سوال د دوه ملګرو راخلو ترڅو سټوډیو کې ټول تنوبات ورسیږي ملګری اکثره ګیلا کوي مشال رو لان سوال کا قربان مننه موبین سے تا تا قاری سے تا لیدون کا اور لیدون کو تا گیڈی گیڈی سلامونا قاری صاحب نے یو دو پختنی دی زکا وختم نست اور لیدون کو نور دیر پتہ مہربانی مہربانی مشال یو دا قاری صاحب سے څنګه د بین الافغانی تړون سیمزا سو دوی واده وکوله چې بندیان به خوشی کیږي 15,000 طالب بندیان به خوشی کیږي او روس ته به بین الافغانی خبرې کیږي وخت چې دوی خوشی نه کړل افغان حکومت خندونه پکې واچول او پس لغې تاسو ایس عکس العمل ونه خود باید امریکا ته عکس العمل خودلی وای چې ول داس وسول څه غواړي یعنی دریزم هغه په ډاګه نسو دا یو پښتنه او بل قاری صاحب د امریکا ډی سی ټی کنه په ټوله دنیا کې تقریبا کم مملکتونه به سید نه وي دوی سیاډی غواړي کنه دا په څه معنا کیدا سی دا اصول وسی کنه امریکا وایي سره کزه په ټوله دنیا کې اډی لرمه به په افغانستان کې دی ما اډی کنه نو د نور دنیا کې سی دوی اډی دی دا په څه معنا او په افغانستان کې دوی اخلي امریکایانو د استعمار یو نه یو ډول استعمار لاندې دی د هغوی د سلطې لاندې دی
ډیر داسې هیوادونه دي چې هغه امریکایان هلته اډې نه لري. موږ د امریکایانو اډې دلته نه غواړو، ځکه که موږ دلته د امریکایانو اډو ته اجازه ورکوو، تاسې لاړ شئ هغه هیوادونو حال وګورئ چې د امریکایانو اډې هلته شته. امریکایانو ته هغوی ځای ورکړی ده. امریکایان دلته د خدای دپاره نه اوسېږي، امریکایان دلته د ثواب دپاره نه اوسېږي، امریکایان دلته د دې دپاره اوسېږي چې د دې هیواد نه د نړۍ امنیت وګواښي، د دې ځای نه چین وګواښي، د دې ځای نه روس وګواښي، د دې ځای نه ایران وګواښي، د دې ځای نه نور هیوادونه وګواښي. او موږ نه غواړو چې د موږ هیواد د جنگ په ډګر بدل شي. موږ نه غواړو چې د موږ هیواد د دولتونو د امپراتوریو د سیالیو په میدان بدل شي. او د سیاسي دغه مزدوران غواړي هم ده، دوی چې داعش شمال ته ولېږلو یا په داعش دلته رامنځته کړو، د دوی هدف دا و چې دوی په واک کې پاتې شي او دا هیواد دی د سیمې د هیوادونو د رقابتونو او د سیالیو ډګر شي. ګورئ تاسې، د امریکایانو پر راتګ سره دلته خو یوازې امریکایان نه وو راغلي، جرمني و، فرانسا و، لندن و، دا ټول اروپایي هیوادونه وو. بیا د افغانستان دوی تقسیم کړی و په خپل منځ کې، بلخ د یوه ولایت رسېدلی و، د یوه هیواد رسېدلی و، کندوز کې بل هیواد و، غزنی کې بل هیواد و، قندهار د بل و، هرات د بل و، د جلال آباد و کونړ دا ولایتونه د بل هیواد و. دا هیوادونه دوی تقسیم کړي و، دا هیوادونه دا ولایتونه تقسیم کړي و، د افغانستان دوی په خپل منځ کې سره ویشلی و. دغه د بلخ امپراتور چې دا عطا محمد نور، دا د جرمنانو سره ډېرې نږدې اړیکې لري، د هغوی جاسوس ده، ځکه هلته جرمنان اوسېدل، هغه منطقه جرمنانو اخیستې وه. د دې خوا ته عبدالرزاق لغړی چې و، دا د امریکایانو جاسوس و، دا ولایتونه دوی اخیستي وو. دغسې پولنډیان و، دغسې فرانسویان و، دغسې برطانویان و، دا هر هیواد د افغانستان دا ولایتونه سره ویشلي وو. دوی غواړي چې د موږ دغه هیواد دا د جګړو په ډګر بدل کړي. دویم اساسي نقطه دا ده چې دوی غواړي چې د دې هیواد نفت و ګاز زیرمې منابع دا ولوټي لوټي کړي. حکومت اسلامي هیوادونو کې چې دوی اډې لري، د هغې اډو د هغې هیوادونو د هیوادونو وګړي چې د هغه خوار او ذلیل دي، دوی چې هلته کوم شی راباسي، د هغې نه په سلو کې 10% یا 20% هغې دولت او خلکو ته ورکوي، 80% په خپله وړي. په یوه هیواد کې یوه زیرمه راباسي، د تیلو یوه زیرمه ده، په هغې زیرمه امریکایي پوځونه پراته دي، تیل هم دی راباسي، صفا کوي هم دی. امریکان وایي چې تر اسلام نه به کفر ته ډېر درناوی لري، کلنګانو غوندې پټکۍ به درته وهلي. اوس دا د طالب جان برکات ده، دا د طالب جان ګزارونه دي. د موږ همکار د سټوډیو محترمه که دغه لینک د خاري صاحب ته ولېږه، ودرېږه، دا هغه د زه ورلېږم شتا ما سره قاري صاحب صاحب، قاري صاحب محترم، لینک به درته ولېږه.